جی لیدون کو او کتون کو دا وانسا جمرود باب خیبر مانده ولاریم سازوز ما شاتوین ای چه بگن تعداد مانده پی ٹی ای چه کم رهنما کارکنان دی دی عمران خان گرفتاره پزید مانده دوی دلتا باب خیبر مانده احتجاج چه شروع کرده په خیبر کې چې کوم درې واړه تحصیلونه دي جمرود لنډی کوټل باړه په دې کې پی ټی آی کارکنانو احتجاج شروع کړی دا وخت زما سره د جمرود د سیمې پی ټی آی رهنما عمیر خان افریدی ما سره موجود دی دوی د موږ تپوس کوو چې ستاسو د پی ټی آی احتجاج د ستاسو څه لایحه عمل دی احتجاج دس دیکھ پر پاکستان کوشش کی گئی چاہیے اوران پاکستان ختم کی ان شاء اللہ یہ میرا کوشش ہوئی تھا پاکستان قائم سے بہت غلامی نمون خان سے ریڈ لائن کراس شو اس منگا ورکر کوشش کروں چاہیے اشتہار کم کی اور دو اشتہار کرنا کم پورے پورے شکر نہیں ہوں تو مکھی ہوئے گا کسی دی حد تک خبر رسیدی وغیرہ سہولت ملک کی سیاست نہ کوشش د پاکستان په مختلفو فریاګانو کې توڑ پھوڑ واقعات راپورټ شوي دي په مختلفو سیمو کې چې کوم سرکاري عملات دي هغوی ته نقصان رسېدلی څنګه خیبر کې خو دې خدشه یا امکان نشته چې کوم سرکاري عملات دي هغو ته څه نقصان ورسي یا تاسو خپلو کارکنانو له څه پیغام ورکوئ سرکاري عملات هم د عوامو نقصان دی د حکومت نقصان دی دا زموږ په ټیکسو باندې چې کوم دي دا سرکاري عملات چې کوم دي جوړ شوي نو ستاسو خپل کارکنانو ته څه پیغام ورکوئ سرکاری املاکو سره د موږ هیڅ کار نشته دی افراد د موږتوقعاتې وي انشاءالله هغه خرابېدل دی د عوامو چې کوم املاک دی خو د سرکار نه دي هغوی خبرې راشي کېني لاړ شي موږ هر وخت انشاءالله چې دا سیاسي چې کوم سټرګل روان دی دا اوس د خرابېدو ولګول ستاسو دلته کیمپ هم ولګول نو دا به څو ورځې به وي انشاءالله جلله هغه پورې به تر څو پورې خان یا د موږ سره ډایرکټ میسیج ونکړي یا خبرې ونکړي یا یې دی راپرې نه دي یا د دغو نن موږ ګورو چې کوم سنټر نه دی او لیډرشپ دی هغه اقدامات وخت وخت موږ اپډیټ کړو هلته داسې روان دي چې خان صاحب ژوند ته پیدا شوی انشاءالله چې داسې یو داوام چې راوتي دي داسې یو خرګیس پرې دا ویل کېږي چې خیبر پختونخوا سطح باندې کوم قائدین دي یا اهم رهنما یا مختلف اضلاع باندې هغوی منظر نه غایب دي هغوی نه ښکاري نه جي دا هغه د سنټر وقت رکھو لیا جہاں شکریہ